دادن د سیاسی جماعتونو د لیډرانو په منځ کې چې کوم توپانی بدتمیزی برپا دی دا الله په خاطر دا توپان بند کوي دا د یو بل بیزتیانې بند کوي توهین بند کوي پکار د سیاسی لیډران هم لږ په هوش کې راشي دا د یو بل بیزتی د یو بل توهین په یو بل پسې نارې او چغې د دې نتیجه به صحیح د دې نتیجه په قوم کې خانه جنگی به شروع شي داخلی فسادات به شروع شي په کور کور کې به جنگونه شروع شي د چا سیاسی موافقت او سیاسی سوچ د یو سره برابر دی د چا د بل سره دی دا د دې لپاره نه ده یو بل سټونه کټ کوي یو بل وینې توی کوي او د یو بل مالونه لوټ کوي او د یو بل عزتونه لوټ کوي دا اخلاق باختگی جوړی دا خانه جنگی جوړی دا انارکی جوړی دا فسادات جوړی د دې رضان بچو ساتي پکار دې زم سیاسی لیډران مشران کشران ټول په دې باندې ځان پوه کی سیاست دا ټیک دا نظریات فکرونه سوچونه لیکن د یو بل د عزت سره د یو بل د احترام سره د مشرانو د قدر او د عزت سره کدا تیوزی او بی عزتی شروع شي د دې انجام ډېر بدترین انجام مخې ته راځي دا نفرتونه بغض او حسد دا د یو بل بی عزتی کول که آخرت سوچي او د آخرت د اور د جهنم د اور د رزان بچ کولو غم یی نو بیا به سړی د هغې جوابدهۍ دپاره چې تیاری کوي نو هره خبره به سوچ سمج کر کوي لا اله الا الله لا اله